شعبان مع عباس دبان مشى عبد الله دنكن مشى ولي بتكوت وسودين كايم زرقم ولا تشبيش رم زي طالبان تا كوماندان مصطفى تا ولي قلم زي تا يوم الكريشنكوفاني ما تراكرا ما با خوگیان خوگیانو کی گردیدم مملی صاحب مملی صاحب تا من کل جنگون اکڑا من دی جنگون تا اکڑا بیا من بیا من کل تا گردید بس صاحب سبب بیا لارو بیا رو جنگ تا جنگ چې هلته وکړم حکومت سره پس پولیس اخن بیا درې می بعد موږ لاړو دغه ته سرحد ته راغلو سرحد کې ماته دوه جنګونه وکړم زه د عبدالله خپل نوم یې امرالله دی د شپري نوم یې عبدالله دی زه د هغې د خوانه حملې پیدایي حملې ته حماده شوم زه ماته وویل ته فلحال ماته یې ویلي ته به حمله وکړې پیدایي حمله به وکړي دې حمله چې جو وکړه زه به تا ته ستاسو کورنۍ ته انعامونه ورکړم. رحم الله چې د طالبانو قومندان دی.